نو ګورئ د دې منافق دا منافقت په دې زړه کې نورم سیوا کیږي په بیانولو د قرآن سره. کله چې تا قرآن بیانو او حق مسله دی بیانوله نو د منافق په زړه کې منافقت په نورم سیوا کیږي. او زما او ستا په پاکستان او خصوصا په بونیر کې چې کوم منافقت ته او دا سیوا کیږي دا په بیان د قرآن سره سیوا کیږي. ته د چا ملاسته غوا مه پاسوه، تا ته څوک څه نه وایي، سپین بازي ګرځه، خو چې ته کله د خلکو په زخمونو باندې ګوته ږدي او مالګه وله پې دوړی، تا ته به وایي چې دا څه کوې لاله، کار خو خرابی، ته خو مونږ له په زخمونو باندې مالګې دوړی زمونږ زخمونو باندې ګوتې ږدي، دا به ستا مخالفت کوي دا خلک. لا تفسدو فی الارض، زنا مه کوئ په ځمکه کې. فساد دا غټ فساد دی چې په کومه علاقه کې زنا عامه شي دغه علاقه کې فساد راځي. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم. فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا ولهم عذاب علیم بما كانوا یکذبون. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. سورة البقرہ آیات نمبر 10، 11 و 12. آیات نمبر 10 کے فی قلوبهم مرض فزادهم اللہ مرضا، دے آیات کریمہ کے د منافقین و غدوہ قبیح خصلتون ذکر کئی چی یو مرض د زړه دی او بل کذب بیانی د دوی دا دوه خبری ذکر کئی. د آیات په اول کې راغلی فی قلوبهم، فی راغلی فی د پاره د انغماس ته، یعنی دا مرض د دوی د دې زړونو د ویښ ته رسېدلی دی. یو مرض ظاهري او یو باطنی. نو داغه مرض باطنی دی چې په ظاهر کې په د باندې مرض نشته خو زړه د د مرض نه ډک دی. لکه صحیح حدیث نه ثابت دی چې منافق سړی چې دی په د باندې به مرض جسمانی ډیر کم راځي. یو صحیح حدیث دی. شیخ عبدالسلام رحمه الله خپل تفسیر کی ذکر کړی، وس که چرته په چا باندې بیماری نه راځي او سم مسلمان نو دا نه چې ته منافق وای چې تا باندې بیماری نه راځي او بس ته منافق. خو منافق سړی چې دی چې د مرض د زړه ته ورکوز شوی دی، فی په ځکه داخل کړی دی. که چرته صرف قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا، دا مرض به چرته سرسری مرض دومره با جوور نه و، خو وی د آیات په اول کې چې فی قلوبهم مرض فزادهم الله مرضا. نو ګوره دا مرض د دوی د زړونو ته کته کوز شوی دی. دا مرض خو د دې زړه ته کته کوز شوی دی، خو الله وی فزادهم الله مرضا، دا مرض به درله نورم سیوا کما، نور به درلم ډیر کما. پس په وجه باندې په نازلېدلو د قرآن سره. نو ګوره اوس قرآن نه نازلېږي، چې قرآن اوس نازلېږي نو ګوره ستا منافقت په پې سیوا شي نه، اوس پیدا سي لګی. نو ګوره د دې منافق دا منافقت په دې زړه کې نورم سیوا کیږي په بیانولو د قرآن سره. کله چې تا قرآن بیانو او حق مسله دی بیانوله نو د منافق په زړه کې منافقت په نورم سیوا کیږي. هغه وخت کې چې کوم منافقانو هغه د مکې نو هغه په سبب د نزول د قرآن سره به د هغوی منافقت سیوا کېدو. او زما او ستا په پاکستان او خصوصا په بونیر کې چې کوم منافقت ته او دا سیوا کېږي دا به په بیان د قرآن سره سیوا کېږي.
الله وی دغه منافق تا مرض بز نورم سیوا کما کدی د خپل منافقت ښکارا کوي او دا منافقت کوي نو فزادهم الله مرضا دا مرض د منافقت ته ورخه دا خبره یاد ساته چې مرض ته وي منافقت ته اندل چې دا کم مرض دی د مرض نه مراد منافقت وګورئ دا هو دنیاوی حکم په دوی باندې واورو چې فزادهم الله مرضا وس حکم اخروی ته غوکه د آخرت کې د دوی د پاره سړي الله وی ولهم عذاب علیم دوی د پاره عذاب دردون کې ده داسې درناک عذاب ده دا د څه د وجنه د عذاب له څه د وجنه بما كانوا یکذبون په سبب د دې چې دوی به دروغ وي د دروغ د وجنه ول د عذاب دردون کې ده درناک عذاب ده فی قلوبهم مرض فضلونو د دوی کې مرض ده فزادهم الله مرضا فزیاتی کی الله مرض د دوی په سبب د نزول د قرآن سره وز دې زمانه سره ولګوانو په سبب د بیان د قرآن سره کله چې قرآن بیانای نو خلق په دوه ډلې کیږي قرآن چې کله بیانای خلق په دوه ډلې بلکې درې ډلې وي یو ډله به بعینه ستا تایید کوي ستا درس ته بناسي ستا تایید وکي کچرتا تا ته چا ضرر در رسو یا ستا چا مخالفت کو نو دی بستا سیفټي جوړیږي ستا ډیفنس وکي یو هغه سړی دی چې قرآن دی بیان کو نو دو چورلټ ستا مخالفت شروع چورلټ ستا مخالفت شروع کچرتا داسې علاقه وا چې یو سړی پکې قرآن بیانو خلق پکې دوه ډلې نشو نو دا دلالت پدې کوي چې دا سړی حق نه بیانې دا سړی حق نه بیانې خو کچرتا خلق دوه ډلې شو او خلق چې د مخالفت ته ودرېدو نو پوه شه چې د سړی کې څه کمال شته چې خلکو یې مخالفت وکړو لکه ته د چا ملاس ته غوا مه پاسوه تا ته څوک څه نه وایي سپین بازي ګرځه خو چې ته کله د خلکو په زخمونو باندې ګوت اږدي او مالګه وله پې دوړی تا ته به وایي چې دا څه کوې لاله کار خو خرابی ته خو مونږ له په زخمونو باندې مالګې دوړی زمونږ زخمونو باندې ګوتې ږدي دا به ستا مخالفت کوي دا خلک او بل داسې خلک دی چې اصحاب کهف دي بس غار کې پراته دي نه د چا د ښې دي او نه د چا د بدې دي الکه وایي مړه وي زه یې مونځ نه کوم نو درس یې څه کوم زه ځان له خپل پنځ وخته مونځ نه کوم دا فرض مونځ چې دی نو زه د چا په درس په ښه او په بد څه کوم نو دغه خلک پکې جدا دی ګوره که یو سړي بیان کو چاہے دفاع کوله او د قرآن او د حدیث دفاع کوله دا خلک ورسره ولاړو دا چې څوک بیاني دا سړی او دا چې څوک اوري او ډیفنس او دفاع کوي دا سړی دا خلک په جنت ته داخليږي که چای مخالفت کو او په دغه مخالفت کې دل مرګ راغی چې د توحید او د سنت د فرچار مخالفت کو نو دا سړی جهنمی دی او بعضو روایتو کې راځي چې دا کم په چپ پاتې شو نو چې دا چپ په پاتې کېږي دا سړی وسرم جهنمی دی لکه قاری سے ماښام وې مانځه پسې چې بزرگ منځ کوي او ځان له نفل او عبادت کوي چې کله ملائک د پاره د عذاب راولېږل الله چې د ازمکه پې الټه کا او لاندې پې راووله چې ملائک الله ته واپس کېږي چې یو بزرگ سړی دی دی خو پکې عبادت کوي نو الله ورته یې ړومبې په ده الټه کا دی ولې امر بالمعروف او نهي عن المنکر نه کوي ړومبې په ده باندې الټه کا دا تش په ده باندې کېږي نو دا څوک چې وي مونږ نه د چا د ښې او نه د بد یو نو ړومبې به په تا الټه کوي خفه کېږه مه ګوله ړومبې به په تا الټه کوي ځکه الله وایي فی قلوبهم مرض فزړونو د دوی کې مرض دی فزادهم الله مرضا وزیاتې کوي الله تعالی مرض د دوی دا معنی مې ځکه داسې وکړه تاسو به چې نور خلک خو معنی کوي داسې فزادهم الله مرضا وزیات پکې الله تعالی مرض د دوی خلق داسې معنی کوي ما یو خاص بدل وکړه ما داسې وي فزادهم الله مرضا
فزیاتی کوي الله تعالی مرض د دوی نو دا ولې زیاتی کوي په سبب د نزول د قرآن سره دا ورله زیاتی کوي هو سو آخرت کې ویسي ولهم عذاب علیم او دوی لر عذاب درناک ته دردون کې عذاب دی ولا مفتی مجتبی صاحب بوي ولهم عذاب علیم او دوی لر عذاب دردون کې دی دردون کې عذاب الکه مړ ډېر و دردولم د پلان کې غم ډېر و دردولم بما كانوا يكذبون په سبب د دې چې دوی همیشه دروغ وایي و اذا قيل لهم او کله چې ویل شي دوی ته لا تفسدوا في الارض ورانه مکوای پزمکه کې په دې دنیا کې ورانه مکوای قالوا دوی وای انما نحن مصلحون یقینا مونږه جوړخ راوستون کیو جوړخ کون کیو اصلاح کون کیو مونږه خو جوړه راولو دا منافقان وای چې مړه ته خیر ده ته پسې لږ بره شو ته پسې لږ راکاته شه پوه چې دا سړی چټي منافق دی مړه ته چې دی نو خیر دی دا مسله ورته ته لږه نرمه که که نه دا مسله ورته ته لږه نرمه که او مړه د هغه ته وي خیر دی مړه ته ورسره دا لږه ومنه دا چې دې چې کوي دا کره منافق دی ځکه نبي علیه الصلاة والسلام لرالو وي خیر دی وي ته دې دا یو ټکی پرېږده چې دا د الله سره دا نور شریکول دا شرک دی نو خیر دی دا به سره مونږ ومنو چې الله شته الله به سره ومنو خو دا نور وسره دې د ته سم ووایه چې دا تا ته وي لږ راکته شه که نه او دې به لږ در بره شي دا کره منافق دی وإذا قيل لهم او کله چې ویل شي دوی ته لا تفسدوا في الارض ورانه مکوای پزمکه کې د ازمکه څه د دنیا قالوا دوی وای انما نحن مصلحون یقینا مونږ جوړه کوون کیو اصلاح کوون کیو مونږ د خلکو جوړه راولو اصلاح چې د اصلاح دا په شپږ قسمه باندې ده اصلاح یو اصلاح د عقیده ده دویم اصلاح د عمل ده چې عمل به برابري دریم اصلاح د اخلاق ده چې سړي به اخلاق برابري څلورم اصلاح د مال ده چې مال به په صحیح ځای لګي پنځم اصلاح د امن ده چې تا کې به امن او ورورولي به راولي شپږم اصلاح د سیاست ته سیاست د سیاست کې به اصلاح کوي دا ټول قرآن کریم ذکر کړي ځای په ځای به انشاءالله راځي خو دې ځای کې یو مسله راغله چې لا تفسدوا فی الارض ورانه مکوئ په ځمکه کې لکه هسې ته ووایه د شیعګان چې کوم ورانې په ځمکه کې کوي د دې نه بل غټ ورانې د دنیا په مخ باندې شته د دې نه بل غټ ورانې د دنیا په مخ نشته دا چې ته په محرم کې په ځان باندې را باندې که او ځان وخه دا ما ته وښایه دا قرآن او حدیث کې ما ته وښایه الله تبارک و تعالی چې 12 میاشتې وضع کړي دي چې 12 میاشتې کال وي پر 12 میاشتو کې څلورو میاشتو له عزت ورکړی دا اسلام ورکړ چې په هغې کې ذوالقعده ذوالحجه محرم او رجب دا عزتمند میاشتې دي دې له الله عزت ورکړی ته اوس په ټول کال کې په محرم کې رالګه او ته ځان وخه د محرم کې یو څو خبرې زده کړې دا خبره دې ځای سره مناسب هم دا کومه ځکه چې وخت دی دا ورځې دي د محرم کې څه رواجونه کېږي او څه رسومات کېږي رواجونه او رسومات کېږي په دې کې لاول خبره دا وپېژنه که چا پکې د الله د رضا دپاره روژه ونیوله دا روژه به یې نفل وګرځي دا روژه به یې نفل شي دغه څه مسله نه ده خو په دې کې یو بل رواج کېږي خلک دیګونه پخوي څوک د چاولو او چې دی نو څوک د الواګانو او چې دی په بازارونو کې غټ هغه ټبونه ایښي او ټپکې او بالټي او شربت یې تقسیموي دا چورلټ رسم او رواج دی دا حرام او ناروا دي که یو سړی ورته سنت وي دا سړی بدعتي دی که یو سړی ورته سنت نه وي نو بقدر رواج دی دا نه دي کول پکار نو په دې کې دیګونه پخول او هغه ورکول د حسن او د حسین رضی الله تعالی عنهما په نوم باندې چې د هغوی په نوم دې ورکړه نو دا د نظر لغیر الله وکړو او چې نظر لغیر الله دې وکړو سړی مشرک دی
او چې چا وخوړ نو دای د بابا د نوم منښت وخوړه سړی هم ګناهګار دی که چېرته عقیده پې ولرله سړی مشرک دی دا د حسن او د حسین رضی الله تعالی عنهما په نوم باندې منښت کول دا نظر لغیر الله د دې نه به ځان ساتي په دې کې یو بل کار کېږي چې خلک په دغې ورځ باندې اوبه وړي او د خپل مړي په قبر باندې اچوي کله د پلار په قبر اچولې کله د رور په قبر اچولې کله د مور په قبر اوبه اچولې نو وس عقل له خبر راولی دلایل د شرع فریده عقل دا مني چې حسن او حسین رضی الله تعالی عنهما د تندې د لاسه مړه شو شهیدان شو بالفرض والتقدیر شهیدان شو او ته راشي اوس د خپل پلار په قبر باندې اوبه واچې نو دی حسن او حسین ته ستا ورسي عقل لا مني د عقل نه مني بیا خو داسې کار وکړه چې منګې د دې ځای نه واله ډاکې که ټپکه ډاکه که ولاړ شه د حسن او د حسین په قبر یې واچوه نو موږ به ومنو چې خیر ده کیدای شي د دې د وجې ورته څه تنده یې ماته شي خو ته راځې د خپل پلار په قبر باندې اوبه اچوی چې د هغه د تندې د لاسه مړه نو اوبه خپل پلار باندې اچو تنده به هغه ته راسي تنده به د هغه ماتي دې خبرو نه ځان ساتل پکار دي په دې ورځو کې ماتم کول حرام دي ځکه نبی علیه الصلاۃ والسلام وایي لیس منا من ضرب الحدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاهلیه دا سړی زمونږ نه دی دا زمونږ د ډلې نه دی دا زمونږ د موحدینو د ګروپ نه دی څوک چې په غم کې مخونه وخي په سپېړو باندې او څوک چې ګریوانونه شلي او ځان له سینه په سپېړو باندې وي نو نبی علیه الصلاۃ والسلام وی لیس منا من ضرب الحدود وشق الجیوب ودعا بدعوى الجاهلیه دا خو هغه د جاهلیت رسم او رواج دی نو اسی چې نبی علیه الصلاۃ والسلام دا دعوه کړې ده چې لیس منا نو دا شیعه به پکې زمانه دن نشي شیعه به پکې دن نشي هغه په ځان پسې پوره اوزار راغسته کله سینه واخه او کله ملا واخه دا بالکل نشي کېدی ځکه د نبی علیه الصلاۃ والسلام د دې امر نه خلاف تا دا غټ فساد دی په ځمکه کې دا په بل ځای کې نشته انګریزانو کې چېرته دا نشته خو دا زمونږ په دې ملکونو کې بس بندوبست روان دی چې دا د حکومت هم نه بندي او زمونږ د مولان هم څه نشي ویلی که څه وایي جو دې مو سره یو دوه غره به وایي نو دا حکومت له پکار دي چې بند یې کړي دې نه بل غټ فساد په ځمکه کې نشته وإذا قیل لهم او کله چې ویلی شي دوی ته لا تفسدوا فی الارض ورانې مه کوئ په ځمکه کې فساد مه کوئ په ځمکه کې د ټولو نه غټ فساد په ځمکه کې څه دی شیخ فضل حق رحمه الله یا مد ظله العالی چې مشوش ته چې مړ لګو ژوند دی هغه به وایي لا تفسدوا فی الارض زنا مه کوئ په ځمکه کې فساد دا غټ فساد دی چې په کومه علاقه کې زنا عامه شي دغه علاقه کې فساد راځي دا عمل د قوم لوط دی نو چې هغه به دا معنی کول انشاءالله د دې تایید به ماهی ته قرآن کې راشي دا مونږه تفسیر قرآن بالقرآن کو دا معنی چې هغه کړی نو د قرآن بل ځای دلیل نیولی لا تفسدوا فی الارض ورانې مه کوئ په ځمکه کې قالو دوی وایي انما نحن مصلحون یقینا مونږه اصلاح کوونکي یو جوړه راوستونکي یو الا خبردار یا زما استاد به معنی کول هغه زما ډېره خوښه ده شیخ صاحب شیخ امداد الحق الله دې عمر کې برکت واچي هغه وایي الا خبر شئ بې خبرو څوک چې خبر نه دي هغه هم ګورئ خبر شئ څوک چې خبر نه دي هغه هم ګورئ خبر شئ نو الا خبر شئ بې خبرو انهم هم المفسدون یقینا دا خلک هم دوی فساد کوونکي دي دا چې څوک وایي چې مونږ فساد نه کوو اصلاح راولو هم دغه خلک فساد کوونکي دي انهم هم المفسدون یقینا دوی خاص دوی ورانې کوونکي دي هم دوی فساد کوونکي دي ولکن لا یشعرون خو لیکن دوی نه پوهېږي په دې وراني کولو په دې باندې دوی نه پوهېږي بسم الله الرحمن الرحیم فی قلوبهم مرض فضلون د دوی کې مرض دی فزادهم الله مرضا پس زیاتې کړي الله تعالی مرض د دوی په څه باندې په نازلولو د قرآن یا په بیانولو د قرآن سره ولهم عذاب علیم او دوی لره عذاب درناک دی
بما كانوا یکذبون په سبب د دې چې دوی دروغ وایي. واذا قیل لهم لا تفسدوا فی الارض او کله چې ویل شي دوی ته ورانه مکوای پزمکه کې قالو دوی وایي انما نحن مصلحون یقینا مونږه جوړه کوونکیو یعنی اصلاح کوونکیو. الا خبر شی به خبرو انهم هم المفسدون یقینا دوی هم دوی ورانه کوونکي دي. انهم یقینا دوی هم المفسدون خاص دوی ورانه کوونکي دي فساد کوونکي دي. ولکن لا یشعرون ولیکن دوی نه پوهیږي په دې ورانه کولو باندې. الله دې عمل کول توفیق راکړي.